د امام بخاری رحمه الله په دې مبارک کتاب کې د کتاب الرقاق په باره کې خبرې روانې وي، هغه خبرې چې هغې سره د یو مؤمن زړه نرمیږي، او زړه چې کله نرم شي نو د الله نه یریږي. د دې دینی مجالسو دا فایده ای چې دی که با دی زړه نرمی، که نور ایس فایده تا تا ملو نشی کنه او ندی سیاد کلی او ندی سا ازده کلی، نو دوم را بایی چه زړه با دی نرمی دلانه با یریگی. زکی چه وقت پوخ تا قرآن وری حدیث وری وزده کم خلق چه آغا زنویم چه در سر دینی مجالیس وی کینی نجد آبوی بس حالی آغا پری دوا زا آغا خلق یا دوم چه دیسی چپاییز غن تکی دا آبوی مزنی دیدی چپاییز غن مزنی زکر چه در زره دا دیسی پیوزی بندینی دی قلب تا پاربایی که قلب بولوی زکر چه دی اوڑی را اوڑی پیو حال بندی خوز را نپاتی که پیو حال پاتی که دینو بیا خوبا چی بیدینه و جو بیدینه با او چی دینداره و یو اگه و بیدینه که دینه خدا خدا اللہ طریقه نده اللہ لار خولی ده ده جنت او لار خولی ده جهنم بیاد از رای دیسی پیدا کرده چی ده اوڑی را اوڑی نو بیا دشمنانیم پیدا کردی چی چی لگه سر با داگه دشمنان و سر با مقابله کی هم دیگه باره که بنان خبر کو انشاءالله تیرشیوی درس که منگ باب الریائی و السمع ریاکاری پا باره که خبر کرده و داگه این بعد باب روڑه ده باب من جاهد نفسه فی طاعت الله باب ده داگه چا پا باره که چی دخپل نفس سر جهادو کی دا اللہ پا طاعت کی جہاد دا دے معنی کوشش کول مقابلہ کول یعنی چی سوک دا خپل نفس سر مقابلو کی دا دین پا باب کی اور دا دین داری پا مسئلہ کی نو رب العالمین دا دا کوشش دا دا محنت دا دا جہاد دا خپل نفس سر دا نزائے کئی دا بابی اولی دلتا راوڑا دا یو خو منگ عام خبر زکر کهو بار بار چی دا دی خبرو سر اسی زل نرمی بیا دایا دا که چی کم سڑے دا خپل نفس سر مقابله کئی نو دا دا زل نرمی اولی زکر چی دی دا نفس پا زان باندی نسوری او کم سڑے چی نفس او خواهشات پا زان باندی سواری کی نو دا دا زل سی اگر سختی تا تداوی اشاره پا که دیتم دا کزر نرمول گواری نو دا نفس سر با مقابله که هر خبر بولم نمینی ما خبرم شروع دا غزی نکره چه اللہ دا زر دیسی پیدا کرده چه اوڑی روڑی نو بی دشمنانو پیدا کردی تی بیا دیسی لاری هم اللہ گرزولی دی چه باقی سر سره گمراه کی گو دیت امتحان وی کچر تا شیطان نوی خواهشات نوی دا بیدین خلق نوی دا امتحانون نوی دا فتنی نوی او دا شهوات نوی شبوحات نوی نو بیا بکی دا ایمانونو پتم نلگی دا دا ایمان پتر خو علی لگی چی دا هر سیی او دا دی پا منسکی و سلیخ پل ایمان وساتی نو تا با مقابله کی گور دا دنیا چی دا دیتا ولکی گی دارو بلا و امتحان دا دا امتحان او دا فتنو زیده دا دا کوششونو زیده دا دا محنتونو زیده دا دا صبر زیده یعنی دلتا با کوششون که محنت بم که او صبر بم که دا محنت و کوشش دا دنیا رتا نیه دو ماغو خواری اولی گیا ده محنت و کوشش دا دین دا پارا دا میدان دا محنتونو دی
دا میدان د کوششونو دی، دا بازار د دینداری دی چې سړی پکې دینداری وکړي. کته وای چې دنیا او خیټه، نو دنیا او خیټه او خوراک او شهوت د زناورم پوره کوي. زناورم په خیټه موړ ګرځي چې وینې، او شهوت هم خپل پوره کوي. د خیټې شهوت هم پوره وي، د عورت هغه هم پوره وي. که ته وایې چې زما هم دغه دوه مقصد دي، نو بیا د ډېر احترام سره ته وایم چې بیا به ما ته فرق بیان کړه. ستا هم دغه دوه مقصد دي، نو زناور خو هم دغه دوه خبرو پسې ګرځي. ته بیا څه کوې؟ موږ دلته رب العالمین په دې میدان چې پرېښودي، نو د کوشش دپاره، د محنت دپاره، بل دا د صبر ځای دی. صبر به کې ډېر څه داسې دي چې ستا شهوت به غواړي، خو ته به تېځان منع کوې. ډېر څه داسې دي چې ستا نفس به غواړي، ته به تېځان منع کوې. دې ته وایي د خپل نفس سره جهاد کول، مقابله کول، کوشش کول. ستا نفس ستا نه ډېر څه غواړي، خو ته به هغه کنټرولې. د کنټرول داسې آسان کار نه دی. ګوره، ستا خواهشات به ډېر څه غواړي، ته به په هغې باندې خپېږدې. شیطان به تا ته ډېر څه وایي، ته به هغه سره مقابله کوې. بې دینه ملګري به تا ته ډېر څه وایي، ته به د هغوی سره مقابله کوې. ستا خپلوان کیدای شي تا بې دینۍ ته راړي، ته به د هغوی سره مقابله کوې. ستا دا مال کیدای شي تا بې دینۍ ته راړي، ته به د مال سره مقابله کوې. یعنی د مؤمن ژوند ټول هغه یو معرکه ده، یو جنگ دی. جنگ دی د چا سره؟ د خپل نفس سره، د شیطان سره، د شهوت سره، د دنیا سره، د فتنو سره، د دې ټولو خبرو سره زموږ یو جنگ روان دی. او دا داسې جنگ نه دی کنه چې یعنی یو وخت پورې ده او بیا څه شو؟ ختم شو. ځکه دې له ډېر اهتمام ورکول غواړي. وجه دا ده چې کله یو جنگ، یو مقابله ډېره اوږده شي، نو څه چلو شي؟ ګرانه شي او سړی کمزوری شي. کله چې یو جنگ اوږد شي، یو مقابله اوږده شي، نو سړی کمزوری شي. په دې ځای کې موږ ته نصیحت ته ضرورت دی چې موږ کمزوري نه شو. یو مقابله کوشش د لږ وخت دپاره سړی ښه به جذبې سره وکړي، خو د مرګ پورې مو تا په مقابله کې د مرګ پورې چې د زه وایم، نو ساده وتو پورې درته وایم. ځکه چې شیطان دا کوشش هم کوي چې د مرګ په وخت کې اخرنۍ سلګۍ چې ته وایې او اخرنۍ سا چې تا نه وځي، دغه ټیم کې هم ستا د ګمراه کولو کوشش کوي. نو ته په یو ټیم کې ډډه نشي لګولی چې بس زه جی سلفي یم، دجی زما عقیده د توحید ده، ما خو ږیره پرېښودلې. زما ږیره ده او زما پینسې د ګیټو نه بره دي، او ما سره مسواک دی، او زه د پلاني شیخ په مجلسونو کې کینم، او پلاني شیخ سره کینم، او ما کتاب ویلی ده، او ما دوه ویلي دي. دا ټولې خبرې سیټ ته کېده، دا ټولې خبرې سیټ ته کېده. په مؤمن داسې حال نه راځي چې دی په ځان مطمئن شي چې مؤمن صحیح دی. همیشه په یره کې، ځکه چې هلته مقابله د ډېر سره سره روانه ده، ته څنګه دومره مطمئن شي په منځ کې؟ نو بیا خلک په دوه قسمه دي. په دې مقابله کې خلک په دوه قسمه دي. الله په قرآن کې ذکر کړي دي. اولنی فریق هغه دی چې په دې مقابله کې بیلی ده، والعیاذ بالله. دنیا پی زورور شوه، مقابله د دنیا سره روانه ده، دنیا پی زورور شوه. د شهواتو سره مقابله روانه، شهوات پی زورور شو. د شیطان سره مقابله روانه، شیطان پی زورور شو. د نفس سره مقابله روانه، نفس پی څه شو؟ زورور شو. انجام واوره. سورة النازعات کې الله وایي: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. نو چا چې بیا زیاتې وکړو، د الله د حدود نه واوړېدو، نفس کنټرول نه کړو، خواهشات کنټرول نه کړو، وآثر الحياة الدنيا، دنیا له ترجیح ورکړه، دنیا په زورور شو، په مقابله کې وبیلله، فإن الجحيم هي المأوى. د دې ځای بیا جهنم دی. د دې فریق په مقابله کې بل فریق دی.
هغه دي چې په شیطان باندې زورور دي، نفس کنټرول کړی دی، دنیا د هغوی په کنټرول کې ده، هغوی د دنیا په کنټرول کې نه دي. دا څومره اوچت مؤمنان چې دنیا د هغوی په کنټرول کې او هغه د دنیا په کنټرول کې نه دي. یعنی کله کله به ته او پرېږده اوسني خلک، صحابه کرامو ته به لاړ شو، په دوی کې چې کوم مالدار صحابه کرامو، دوی ته چې سړی ګوري سړی یعنی وایي سبحان الله، که دنیا د سړي سره دي سي چېرته دي دنیا زر برابر خوځولي نه دي، سره دي چې ډېر مالدار و. بایي اوچت مثال چې همیشه دي عثمان بن عفان رضی الله عنه، عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه، چې مړ کېدو دا پته وته نه وه چې څومره مال و سره دي، خو دې مال چېرته عبد الرحمن بن عوف نه دی ګډوډ کړی، دې دنیا چېرته نه دی ګډوډ کړی. داغه فریق دی. دویم الله رب العزت دوی مبارک کیسه وایي، واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. او څوک چې وېرېږو د دې نه چې خپل رب ته به ودرېږم، دا اهم نقطه یاده کوي چې زړه کې دې دا یره نه وه، ته دینداري نشي کولی. واما من خاف مقام ربي، چې کله درته دا خبره مقام خو چې زه به الله ته ودرېږم کنه، هر څه به دې برابري. خو چې دا خبره در اخوا دې خوش وه چې زه به الله ته ودرېږم، بیا ته دینداري نشي کولی، ځکه چې دا دینداري روانه په دې ده چې موږ د الله نه یېرېږو. د تقوا په بنیاد د هغې سره د الله نه امید، خو صرف امید بغیر د یېرې نه ده تله فایده نه درکوي. ونهى النفس عن الهوى، ګوره دوی کار څه کړی دی، خپل نفس یې د خواهشاتو له تابعدارۍ نه منع کړی. دې ته وایي د خپل نفس سره جهاد کول، د خپل نفس سره جهاد. امام بخاري هم دغه خبرې ته اشاره کوي، فإن الجنة هي المأوى، بس دوی زي چې داغه هغه جنت دی. یاده کوي دا خبره او خوت غوږ کوله وکي، چې یو سړی د الله سره محبت کوي کنه، نو دی به محبت کوي د هر هغه څه سره چې الله ورسره محبت کوي، او ځان به لرې کوي د هر هغه څه نه چې الله بدي شي. دا تشه دعوه ده چې زه د الله سره محبت کوم، محبت کوم نه دغه سسره سسره چې الله محبت کوي، دا نشته دعوه ده د محبت. زه په الله مین یم، زما جوی د الله سره او سبحان الله و زار و قربان خنو الله چې تا تسلیم لري هغې باره کې سوي. دا ځان له مسله، ځان له مسله نه ده. که چېرته ته په دې دعوه کې رښتینی وې، تا به محبت کولی د هر هغه کار سره چې الله ورسره محبت کوي، او هغې ته عام یعنی لنډه اصطلاح کې هغې ته دینداري وایي. ته لرې کېدی به د هر هغه څه نه چې د الله بدي شي، دې ته وایي مقابله. دا ګوره هسې په اسانه نه کېږي. ها تاسو ویل ته به د پښتو قالینو باندې ناست یو ښه مزیدار موسم دی، خوښول هغه څه چې الله یې خوښوي، او هغه څه سره بغض کول چې د الله بدي شي، دا دسې په اورېدو کې اسانه خبره ده، چې کله راپېښه شي بیا ډېر ګران کار دی. مګر دا چې الله یې چاته اسان کړي، کله راپېښ شي کنه، چې یو طرف ته مؤذن تا ته وایي حی علی الصلاه، او بل طرف ته سکاري، او ښځه درته آواز کوي، او خواهشات لږ پریوزه یختې بیا به وکړي، زه نن دې بدن ښه نه دی، واړه وایي موږ سره کښېنه، ملګري وایي ګپ به ولګوو. دا ټولې خبرې چې راشي دا ډېر ګران کار دی. ګورې د الله څه خوښ دي، د هغه خوښول دا جهاد غواړي، د خپل نفس په خبرو خو نه کېږي. د الله دا خوښ دي چې تاسو دلته کښېنئ، دا دین واورئ، د الله خوښ دي که نه؟ دا کار کول ګوره هېڅ اسان نه دی، دا ښه لویه مقابله غواړي. د الله دا خوښ دي چې ته د شپې تهجد وکړې، اسان کار دی. د الله دا خوښ دي چې ته په ځان کې تقوا راوړې، دا هر څه ملګرز کوشش غواړي. ښه د الله دا نه ده خوښه چې د هغه نافرماني دې وشي، بیا هغه څه پرېښوده چې د الله نه دي خوښ، دا هم کوشش غواړي.
ځکه چې یو طرف ته شیطان تا ته وي که خواهشات تا ته وي که نفس تا ته وي که بچی د ته کیدی شي داوت تر کې وي که خزر ته کیدی شي وي که ملګری ته وي کیدی شي که دنیا د ته وي که او ته دا هر څه لري کې او د الله منی آسان کار نه دی دا ګران کار دی. خو په دې هر څه کې چې الله یې چاته آسان کړي هغه آسان خدای یاد کوي. د ابو عمرو بن بجید رحمه الله یو قول ډېر ناشنا قول دی ومن كرم عليه دينه بس ده بنيادي قايدة ده بس ده دي أبو عمرو رحمه الله ده قول ده بنيادي قايدة ده دير خبرنا منغا يعني ببرواكي ومن كرم عليه دينه چاته چې خپل ديني زت منشي کنه نو خپل نفس وته کمزوري شي د چا په نظر کې چې دین عزتمن شي نو نفس وته کمزوری شي په نظر کې خواهشات وته کمزوری ښکاري شیطان وته ذلیل ښکاري دنیا وته ذلیل ښکاري د هر څه وته ذلیل ښکاري ځکه چې هلته دین وته عزتمن ښکاري چې څو پورې تا ته دین عزتمن شوی نه وي که نه د هر څه نه نو ته مقابله نشي کولی. دا مقابله هله کېږي چې ستا په د بدن په رګ رګ کې دا خبرې چې څه شی که موږ سره عزتمن دی هغه دا دین دی هله به بیا ته مقابله وکړي. دنیا که تا راغواړي هلته ستا ذهن کې لري چې عزتمن شی څه شی دی دین دی نو دا دنیا اوس په تا اثر نشي کولی ځکه چې هلته ستا په ذهن کې زړه کې هر څه کې دا خبره پخه ناسته ده چې عزتمن شی ما سره چې دی هغه دین دی نو څنګه د دې عزتمن په مقابله کې دغه ذلیل اخلم؟ نو ما تاسو ته چې د دا قول ګوره یو قانون واله ځان سره یو قاعده واله. نو د جهاد ګوره اقسام دي. د جهاد څه دي؟ اقسام دي. کله چې جهاد وویلی شي د عامو مؤمنانو په زړونو کې کوم جهاد راځي؟ قتال فی سبیل الله. خو دا یاد کوي دا بعض ووي کله چې موږ دا ووایو چې د جهاد په اقسامو کې د ټولو نه اوچت جهاد دا دی چې ته د خپل نفس سره جهاد وکړي. دا بعض څه ووي دا کورني مجاهدین داسې تش نظمونه او نعتونه چې اورېدلي هاها وایي دا درباریان دي ګوره وایي چې اوچت جهاد دا دی چې ته د خپل نفس سره جهاد وکړه. دی پوه نه دی په خبره دی جاهل دی. ته جهاد د الله په لار کوم دغه وخت پورې نشي کولی چې څو پورې د خپل نفس سره جهاد نه کړی. پوه شو دا نفس چې ته د میدان جهاد ته راکاږي او کیدی شي هلته پکې ته مړ شي کیدی شي ښځه دنه پاتې شي کیدی شي بچي دنه پاتې شي د دنیا دنه پاتې کیږي د هر څه پاتې کیږي ته د نفس سره جهاد نه غواړي. د نفس سره چې جهاد وکړي نو بیا به هلته د کافر سره جهاد کوي. داسې جاهلانې په خبره باندې نه پوه بس یو ټکی جهاد اورېدلی نور پوه بینی جهاد وایي څه ته او څه ته نه وایي. نو د ټولو نه اوچت قسم د جهاد څه دی؟ د خپل نفس سره جهاد. د دې نفس سره چې جهاد وکړو که نه بیا هر څه برابر شو. خو چې د نفس سره دې جهاد نه یې کړی ته بیا د معجزه کامیاب یم ته بیا بېلېلې او ګوره د نفس سره د جهاد ګوره ډېر ګران کار دی. سبحان الله د امام سفیان الثوري رحمه الله یو قول دی وی ما ته سخت کار دا دی چې د خپل نفس سره مقابله کوم. دا امام سفیان الثوري وی ګوره ها چې هغه امام دی دین وی د ټولو نه سخت کار ما ته څه دی؟ خپل نفس سره مقابله. الله اکبر. وی مر لی ومر علی وی کله به زه زوره ورشم کله به ما زوره ورشي. دا امام سفیان الثوري وی کنه د موږ سره داسې ځوان شتي چې وایي چې نه په ما نه زوره ورکېږي څوک شتي دی دعوه کول وایه چې زه داسې باتور راغلی یم چې بس موږ خوجي نفس موږ ته څه ویلی شي. امام سفیان وی وی کله به زه زوره ورشم کله به ما زوره ورشي. دا نفس به کنټرولې دا نفس به دباوې دا نفس سره خبره به نه مني تا ته دا وایي چې دسې وکړه دغه وکړه به ته ور روان شو. ګوره د دنیا ته ولې ویلي دي چې دا دنیا د مؤمن جیل دی؟ نه نه
خپل نفس سره مقابله کوي، موضوع سره وانه کله چې د نظر ته پوه شو کوم د موضوع په دوران کې پوه شي، جواب هم دی کې دی. جیل کې هر هغه څه چې ته غواړې ته ملوي نه، نو ته بیا مقابله کې. دغه شان دې دنیا کې مونږ یو دا جیل دی مؤمن دپاره. خواهشات تا ته وایي چې ته دا کار وکړه، ته دا وکړه، ته دغه وکړه، ته دې ته بهر کار ورځي نه، ته جیل کې دلته به ته دا ها حریت مونږ سره چې کم دی ازادي، هغه د شریعت په حدودو کې دننه دغه ازادي، هغه ازادي هم داسې نه ده چې مرضي ده چې څه کې کوه، دغه ازادي مونږ سره نشتی په دین کې ګورې. لکه دا بعض خلک کوئی دا تعبیر ما اورېدلی، الاسلام دین الحریه، اسلام هغه دین دی چې دی که حریت دی. دا خبره صحیح هم ده، دا خبره غلط هم ده. صحیح ده که داسې و چې اسلام کې حریت ازادي شتي، خو هغه په حدودو کې دننه ده. صحیح خبره، یعنی الحمدلله اسلام موږ له ازادي را کړې ده خو ډېرو ځایونو کې، خو هغه ازادي راته هم پولې ښودي دي. داسې ازادي نه چې په هوا لوزه ده. که دای مانی چې اسلام دین د ازادۍ ده، بس چې څه دي زړه کې راځي هغه کوه، نو بیا خو دا خبره غلطه ده. بیا دا دین وایسه ده. د اسلام څه معنی ده؟ الاستسلام لله، الله ته غاړه ایښودل. نو چې الله ته دې غاړه کیښوده که نه، ته بیا ازاد نه یې، ځکه چې تا ته چې څه وایي هغه به کوې، چې څه نه دې منه کوي هغې نه به منه کېږي. نو ما خبره دا کوله چې نفس سره مقابله هېڅ اسان کار نه دی، ګران کار دی. او ځکه عمر بن خطاب رضی الله عنه مبارک انس بن مالک وی یو پیر روانو یو باغ ته ورننوتو مدینه کې، وی زه پسې شاته روانو خو خیال یې نه و ماته. وی کله چې دی باغ ته ورننوتو، نو باغ کې دننه دیوال نه اخوا کېناست، وی ځان ته لګیا و عمر بن الخطاب امیر المؤمنین، عمر بن الخطاب و امیر المؤمنین، بخن بخن پا اللہ میلی قسمی دا خطاب زویا، یا با پزان که صحیح تقوی را ولیو، یا با دا اللہ جہنم تا چه. پا دیبا ندو که کی چه عمر بن الخطاب امیر المؤمنین سم تقوی با پزان که را ولی دا اللہ نبا یری گنی آگا جہنم تا دی غزاری دیتوی نفس را مقابلہ. او دا لگیا سوک دے دا دے امیر المومنین، دا دے عمر بن الخطاب، دا دے پاگ کسانو کی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تویلی تا جنتی، دا دے آگ کسانو کی اللہ اکبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زمان بعد پیغمبر و دے و پیغمبر اخ پل زانتو تا چا تیور زانتو وی دیکھ پل نفس چلی اللہ نبوی ری گنے تبا کی گی. کسوک دے تا خبرو کی جی اللہ نبوی ری گئی اتق اللہ تبی غسشی ما ته چې ویرېږه د الله نه او تا ته ولې دا خبره ګورې زموږ د پښتنو بدې لګېږي چې ته ورته د الله نه ویرېږې ولې زه د کافر ښکارم سه ولې چې ایمان راوړي کلمه وي بس دی مکمل د الله نه یېرېږي د الله نه یېرېدل دې هم درجې دي که داسې ټول یو شان شي نو څنګه چې ابوبکر صدیق د الله نه یېرېدو داسې موږ یېرېږو څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله نه یېرېدو داسې موږ یېرېږو سنگ چی جبریل علیہ السلام دا اللہ نے یریگی منگ دیسی یریگو فرق دے پا یرکی تقوی کی نو دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ طریقہ دا وقت سوکو او سوک چی دا خپل نفس را مقابلو کی کنا رب العالمین وی زیو تنی غلار خیب لکہ امام بخاری دا باب ولی دلتر اوڑا دا وی باب من جاہد نفسه فی طاعت اللہ باب بین دا آگا چا پا بارکی چی دا خپل نفس را جہادو کی دا اللہ پا طاعت کی چوی کی نتیجہ سے دا کامیاب بش. امام بخاری چن اشنا انسان تیر شوی جی او زکا بازو محدثینو دلوی محدثینو دا نقل دیو ارمان چی دا امام بخاری با دی سینے چی کم ویختو جی دیکی زیو ویختو ناشنا دماغ اللہ دا سلیل ور کرو دا مسئلہ اگر دا قرآن نراغ اسلی دا قرآن کی اللہ وی
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا الله يسوك چه زمان ده دين پا باركي أو زمان پا لاركي جهادو كي من بو تخ نيغي لار خايو وس جهاد نسيب تا جهو جهاد مراد ده ها نا دا طول جهادو نبا كده نرائيو جهاد گورا دا طول نسخ جهاد اغا جهاد دا خبل نفس را جهاد النفس جهاد الهوى دا خواهشات سر جهاد جهاد الشيطان دا شيطان سر جهاد جهاد الدنيا دا دنيا سر جهاد دا طول بكي دن نرال بعد دشمنان دا دين دا دشمنان سر جهاد چه كلا دا قسم كوششون ومقابلين دي وكري اللا بتا تسوخي ني غلار بدا توخي او حديث كده رزي امام احمد روڑا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي المجاهدو من جاهد نفسه في طاعة الله مجاهد خواه ده چه رخبل نفس سر جهادو كي ده الله ببنده گئی كي ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ده او پس سلسلے صحیحه کی شیخ البانی روایت روڑه ده افضل الجهاد افضل الجهاد ذکر زه ملکسات مخی ما دوی مای جاہلان پر دین پونه اسی کسی کئی ده زان ده ده پیغمبر خبره ده افضل الجهاد من جاهد نفسه في ذات الله غور جهاد پا جهادونو کی دادے چی تد اللہ پا بارکی دخپل نفس را جهادو کی دا نفس اجستا پا دی بدن کی خبر اڈی رلی ری نینا ما یو کتاب کی اوپر دا خبر کتلی وا دا آگا سلفو کی کم علیم و نومران ایر دا خبر می ذہن کی دا چی دا دیر لی رینا پسی او کس را آگا دا دیر لی رینا وی خاص نصیحت رہتا ہوگا اگو اس سے نصیحت ہوئی چی کامیاب شن پر دنیا و آخرت کی اوی قطعتو الیک مسافہ ما گورے سم سفر کڑے دے دمر دمر مزل میں کڑے اگو تیوی لیس هذا الامر بقطع المسافات دا خبر دا مزلون نرہ تاسی دوم ولی را گلے کار آسان دی اگوی سر وی دی خپل نفس نیو قدم اخواشا بس تا دوم ولی را کور دی پریخو دو پا ما پسی را گلے کامیابی گوری کامیابی خوستا خواه که دا گوی نفس نیو قدم اخواشا بس نفس نیو قدم اخواه که دا سن آسان دی نفس خپل کانٹرول کی ساتھ ہے او ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی دا آگا وقت پوری اسڑے کامل مؤمن نیشی جوڑے دے تردی چی دا خواہشات دا آگا دین تابع شیوی نی کم دین چی مارا ہوڑے تب دا ہر سر دین تابع کے دین بنس دا تابع کی تب دا ہر سر دین تابع کے نو سکول کوشش او محنت دا کم وقت پوری مرگا پوری کنا کلچ ملاشی با پری دی گیری پری خودو پوری نا وعبد ربک حتی یأتیک الیقین دا مرگا پوری خادم یا مرگا پوری خبر سر خبر رہا دا شو امام ابو اسحاق السبیعی رحمه اللہ لوی محدث تیر شوید اگر یو پیر پا دی درس کی دی زوانانو تا نصیحت کو وی زوانانو دا زوانی غنیمت ہوگا نئی ما باندی گوری دیسی شپک کل نا کل تیری گی چی زپکی زر آیتو نوانوی ما کل نا کل رمان دیسی تیری شی او زر سور بقر پا یو رکات کیوی ما گوری او دا اشهر الحرم چی دی دا عزت منی میاشتی دا گوری زی طولی روجی نیسم پا میاشت کی دری روجی زی نیسم پا اب تکی زی دو روجی نیسم بے یو وقت دووی
وي ذهبت الصلاة مني هذا ما زال دوران وي زمان تلي كلي شو عمر زيات شو وي كم زور شوي وس نو شاگردان و توی سنگ کم زوری شوی وی وی وست چی دشپی تاجود کم پا ولال پا که صرف سور بقره و عمران ویلشم نور بیا پناست وی با کم زوره دی صرف پا ولال وی سور بقره و عمران وی زوانی چی وی من با ولال وی وست چی وی سور بقره و عمران وی من پا ولال بس بیا نور و درزه نشم بیا نور موز پناست پورا کاما او د مرگ نه دو کال مخکې دا خبره کړې وه وی کمزوری شوی یم ډېر ډېر کوشش وکړم چې د دې زر ویتون نه دا تاجود واړوم خو نشم اړولی زر ویتون اوس وی کمزوری شوی یم دا مقابله دا دې پورې نه ده چې ته سپین ګیری شي یا تا شیخ شی یا تا علیم شی یا ستا بل صدا سی تارگیٹ تیا خود دے تارگیٹ حتی یعطی اکل یقین چی تا رس راشی مرگ راشی دکا تارگیٹ تیا حتی یعطی اکل یقین اس کے زدہ سلف و سیرت اللہ رسول اللہ خبر بڑی روک دیش چاہوی بسن کوشش کیا خود سی پزیتا سوری دری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوشش سنگو دشپی بے دم روگ دمونس کو چکتی بے خفی بے اوپر سے دی یہ روج کرزی وہ بچاؤ دی داغ کس تے چا اللہ علیہ ترشی و رکھو کے خطاگانی ماب کری تھی او عبداللہ بن مسعود ویگور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ویو پیر دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ولادو ما پا منزکی دشپی منزی کو وی دم روگ دمونسی ہو کوئی جی زمان پا زڑک بد سوچ را گئی ملگرو تی بد سوچ سو وی سوچ مجھلے کی رہا گیا چی کینم دے با بولار پریدا ہوا عبداللہ بن مسعود چی زڑکی دا خبر رازی دا بسن مونزی کوشش دا مرگ پوری دا انس بن عیاد رحمہ اللہ سلفو کی علم تیر شوئے دے اگر دبال علم خبر کی وی رأیت صفوان بن سلیم رحمہ اللہ وی صفوان ابن سلیم مالی دلو دا اگه عبادتون مالی دلیو وی کچر تا اگه تاویل شیعه ویکن چی سبا قیامت تی یقینی سبا سده قیامت تی نو دا اگه سر نور سده دیرولو دا پار وون پوشو بودی خبر نو بودی خبر پوشو سمت لده یعنی دا اگه عبادت وو دیسی چی سبا قیامت تی بغیر دے خبرنا داگر طریقہ وہ دیسے لکہ سبا چی قیامتی ہو دے والا تیارے کی نو کچھر تچاو تولو چی سبا قیامت تے اگر نور سڑی رولی نشو داگر طریقہ دکاو دیسے محنت و کوشش بکی دخپل نفس سر او اللہ بدی کامیابی یو حدیث روڑے پا دے باب کی اگر بہوئی حدیث تے دا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پیجنی کنا نجدی در سنو کی دیر تذکیر شیر ویچی بینما انا ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر زر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پخر باندی سورو دا حدیث من نور در سنو کی دیر زیون کی شرح کردے دلتا بے صرف مختصر وضاحت و ترجمہ ویچی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر سورو پخر باندی دا جزیر در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پا خر باندی بے سور لی کولا او بے دوی ما جزی دادا چی رزان سرے بل کس بم سورو لیس بینی و بینہو الا آخرت الرحل زماو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منز کی سب دوم را پاسی لو لکا دا شہ سوارو دا پا اس باندی سور یا پا اوخ باندی سور یا پا خر باندی سور چی کم لرگی تے ڈڑے لگو لی بس دوم را پاسی لو منز کی مطب دای چی یعنی من دیر نیج دیو لری نو وی ما تیوی چی یا معاذ معاذ وی موتی چی لبیک یا رسول اللہ و سعدیک دسی قدر من خلقو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایمین وی موتی چی یا رسول اللہ حاضری ما استاسو دو حکم تابداری ما ثم سار ساعة بیس وقت پوری روان دس ساعة گورے قرآن و حدیث کے و دس سلف و پا دی خبرو کی ساعة دیتا نوی دی گنٹیت دی برکی منگ مخی خبر کردی وی درس کی
ساعه غوی یو وخت ته وایي، سټیم ته وایي. وی سوخی سپرو کوئی بیما توی چی یا معاذ، اے معاذ ایمو توی چی لبیک رسول اللہ و سعدیک، حضرم یا رسول اللہ ستاسو لعمر تابداری. ثم سار ساعة بیالا سوخت پوری بیوی چی یا معاذ ابن جبل، معاذا ویمائی چی لبیک رسول اللہ و سعدیک، دا اللہ رسول ازا حضرم، دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا، دا شاگرد توجوخ پل طرف ترالوال دری پیری ہوتا وازوک و تیوی حل تدری ما حق اللہ علی عبادی تا تدا پتشتی چیز اللہ سا حق تیب بندگانو بائی وی موتی چا اللہ و رسوله اعلم اللہ و دا اللہ رسول تا پتا دا دا فائدو سر یاد کئی دا ما سلوکواڑی زم چاہر خبری سر تا اس تا فائدہ ذکر کو دا ما ذکر کرنم دا محکی اللہ و رسوله اعلم پا دینی مسائلو کیویل جائز دی ہر چی دیسی مسئلی چی اگر دا غیب اسر تعلق ساتی دا اللہ پا خصوصیاتو کی نو پائی کبا دیسی نوی چی اللہ و رسولو اعلم آلتو بیسو ہے اللہ اعلم خدا کو دینی مسئلہ دا نو پیغمبر پی خبر دے دین دا پیغمبر دا سمجھے با دین سنگ خبر دا دیسی پا انسانانو کیو پی مندے خبر خواہ وی ما تیوی چی حق اللہ علی عبادی ان یعبدوه ولا یشرکو بیه شیع حق دا اللہ پا بندگانو دارے چی دا اللہ بندگی بکی و دا غسر بس شیع نشرک کی دی دا پارا با توحید در سون زمان ووری دی حق تفصیل من خبورا کردے دی ثم سار ساع بیاس وقت پر روانوی بی ما تیوی چی یا معاذ معاذا وی ما تیوی چی لبیک رسول اللہ و سعدیک حاضر مید اللہ رسول هل تدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا؟ تتدبر تشتي كشرت بندقان دا الله دغ حق بوركي ندري بندقانو با الله سحقته قرب بندقانو با الله باني سحقته دا حق الله قرب ازان لازم كده نور با الله باني سوك سشي نيسي لازم وولي وموتي چه الله ورسوله أعلم دا الله ودا الله رسول توبته دا يو أدبهم دي دا يو احترامهم دي دا مشر پا مخ کی دا استاز پا مخ کی و بیزان دیر دا سی دا غم نجوڑے چی دیر خبری کی دا یونی مسلے دا علیم سر بنانسی و دا خبرو مشین بے نو تا پوس با دا علیم نوشی اگریب خلوازی کرنی آ او یودے شوروشی کتا پوامی پیو مسئلہ باندی و دا خبری موقع با آغا سلیل ورکی چی آغستان پا شان و مقام و پا علم کی اوچھا تھی نہ کاغا نہ پوئی دو بے جدا مسئلہ دا وی ما تیوی چی حق العباد علی اللہ اللہ یعذیبہم اللہ اکبر کچر تا دی بندگانو دا اللہ حق دا کو نو بید دوی پا اللہ بنی دا حق دا چا اللہ والا عذاب نورک سوال دا دی چی امام بخاری باب عنوان سے خود دے و حدیث سرولی باب دی عنوان بنی اخو دے دے وی باب دے دا آگا چا پا بارکی چا دا اقبل نفس را کوششو کی دا اللہ پا بندگئی کی او بے دا حدیث رو دے مقابلہ دا دی جزان دی شرک نساتی او دا توحید بانی زن کلک کڑے دام دے مقابلہ کی کلے چی دا مقابلہ اکڑا نتیجہ در رو تا چا اللہ والا عذاب نورکی امام بخاری تا تداوئی وی دخپل نفس سر مقابلہ کو چلے اللہ دا عذابون نو بچی دی باب کی دقیو حدیث روڑے دا غیر بعد دی باب روڑے دی باب التواضع باب دے پا بیان دا عجزے کی دی تواضع پا بارکیم زمان زال لتفسیری در سنے اشتی الحمدللہ باب التواضع دا خوازیہ دا چی عجزی دا بکی نو ضرب دی ضرب دی نرے متکبر سلیز لنرم نئی بلکہ دے تکبر کئی دی دلہ سے چیز رہے سختی چیز رہے نرمی آگا جزئی چیز رہے نرمی آگا جزئی امام بخاری تا تو ہی زن کیا جزئی رہا ہولا مؤمن با جزئی دا جزئی نا تواضع دا دے بندگانو خائص دے چی کل اولی چی
زه بندې يم ته بندې دي، بندې ټکی سره جزي مزه کوي. بندې شو مانه چې رب دشتي، مخلوق یې نو مانه ده چې خالق دشتي. نو چې ته مخلوق یې، ته بندې، ته عبد یې، نو بیا تا پورې عجزي فن کوي. عجزي د الله سره، عجزي د مخلوق سره. د الله په مخ کې عجزي، یعنی الله ته ځان ذلیل کول، د هغه بندګي کول، دا عجزي د الله سره. د مخلوق سره بیا بله عجزي ده چې ته هغوی باندې تکبر ونه کې، په هغوی ځان اوچت ونه ګڼي. او تفصیل مخکې را روان دي. دا عجزي او تواضع دا وصیت دی د الله د طرف نه چې په ځان کې راولي. یو څو آیتونه ته وایم او بیا به حدیثونه لراځو. رب العالمین سوی خپل پیغمبر ته ګوره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا وایي په سورة الشعراء کې دي: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. پیغمبر دا کوم مؤمنان چې ستا تابعداري کوي او دا پتای چې ایمان راوړی، د خپلې وزیرې به ګوره، دوی ته کوزې ساتي. وزیرې کوزې ساتل څه مطلب؟ عجزي به کوي. دا وصیت د الله عامو خلکو ته صرف نه دی، بلکې دا پیغمبرانو ته هم دی. پیغمبر د مؤمنانو سره به عجزي کوي، او بیا د پیغمبر ناشنا عجزي وه. هغه موضوع کې که موږ ورننوتو نو نه ختمېدونکې خبرې دي. بیا الله سوي ببلزي كي سورة بني إسرائيل كي: ولا تمشي في الأرض مرحا. ما قرزة بتك بور سر بدي اسمك كي سمت لبشو عجزي كوا جوي تكبر مكوا بخبلا بكي دا خبر رالي چي عجزي كوا. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. ندا زمكش لوليشي ودا غرون ندنگي ديش بسيج تكبر كي. سبحان الله. سورة المائدة كي الله دا مؤمنان يوصفت ذكر كره دي. يا دي كي يقول الله وي: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن ديني فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. اے ایمان والو، که پتاسو کی چا دا دین پریخو کنه او مرتد شو، اللہ زمان دا طول ایمانو حفاظتو کی. دا دا اللہ بے پروہی دا گورا. اللہ وی که تاسو کی او سڑے مرتد شو کنه، اس پروہ می نشتی. دیسی قوم براولن بل چی اغوی با دا اللہ سر محبت کی و اللہ با دا قوم سر محبت کی. خچی اللہ و سر محبت کی و دا اللہ سر محبت کی دا با عام خلق کی دي روشت خلق بي. نو دا دوی صفت وورا دا دي دا پارمي دا آيت وي: أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. مؤمنانو دا پارا با دير نرمي، دا كافرانو دا پارا با سخت. دا با دي دين دارو خلقو صفت الله وي جزا راوانا. مؤمنانو پا مخ كبا نرمي يا جزا بي، سختي با دا بو دا دين دا دشمنانو سره. نسبا خو بعضو خبره بالکل ټکړې ده. الله دشمنانو سره پوره نرمي، ها د مسلمان سره چې بیا څومره سختي کولی شي کوی. دا د مؤمنانو صفت دی چې دی به عجزي کوي د مؤمنانو سره. الله څه وایي؟ د آخرت چاله ورکوي. ګوره: تلک الدار الاخره. دغه کور د آخرت دی. نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض. اللو كور دا آخرت قول زاقة چار ورکوم چه بزمك باندلوئي نكي، چه بزمك باندلوئي كي كور دا آخرت وطنمي لوي. كور دا آخرت جنت، جنت چه غواري بزن كي باچه سيرا واري. تكبر بدزان نو بس. رب العالمين سوي: فلا تزكوا أنفسكم. هل لو دي خبز زانون ولي سيبتون ما كوي وركم سليتي عجزي دي خبز زان سيبتنا كي.
اچې ځان صفتونه ډېر کوي کنه ما حدیث یو ما تو کو دین دینداری مې یادې خپل او دنیا مې یادې دا عجز انسان نه وي. عجز انسان دې د خپل ځان صفتونه نه کوي. فلا تزکو انفسکم الله د خپل ځان صفتونه مه کوه. هو اعلم بمن اتقى اغلا پوده چی سوک دین دار دی زلون حقیقت خو اللہ تا معلوم دی تو ما تا مخامق سر سی پتو نکی زو استاز لنا پی جنم او نانا تا استاز لنا معلوم دی معجزی رب العالمین دا خپلو خاصو بندگانو دا صفت ذکر کرده. سورة الفرقان پا دی که اللہ دا خپل و خاص و بندگانو با صفات ذکر کردی. اولنی صفتی ذکر کردی وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا دا رحمن خاص بندگان اگر دی چی پا زمک بندی گرزی نو دیر پا عجزی سر گرزی او کی تکبر نئی اگر دی نرم خلقی اگر دی رجز خلے کی اگر دی سختینا اگر دی تکبرنا اگر دی لویینا دی ہر سن آگا پاکی. رب العالمین دی صحابہ کرام و شان ذکر کرے. صحابہ کرام اگر خلق چی اللہ غورکڑی دی دی خفل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگر تیادا پارا اللہ سوی محمد رسول اللہ والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم اللوي محمد صلى الله عليه وسلم ده الله بيغمبرتي او ده غيتي كم ملغيري سختي ده كافران بمقابلك رحماء بينهم قبل منسكي قولي سم مهرباناتي يوبل سراجي زيكي مهربان انسان علی چی کرا جزی متکبر سڑے مهربان نہیں دا اللہ شان ذکر کرے دا چا دا صحابہ کرام دا لغوی شان دا حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امام مسلم دا حدیث روڑے ان اللہ اوحا الی ان تواضعو دا حدیث زمجی پر ازلی ہو لیکی ان اللہ اوحا الی انت واضعو اللہ ما تو وحی کرد بچی بزان کیا جزیرہ والی اللہ وحی کرد حتی لا یفقر احد على احد یو کس و پبل بانو گرزان لوی نگنی دیتا جزیر ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیح مسلم کی دا بس کسان داوی کزا چا تاجزیو کم کی دیشی دی دلہ سرسا شم سپک شم خدر دیندار و خلکو سوچ نا دے گو رہے وادی اوری آگا سوک چی سوکوی چیزا جزیو کم زبا سپک شم لکہ تو اس مجلس تورنے نا ہوتی خیزت من سڑھائی تا خقدر منی او دزان نا کمزوری کست تا زیب رہ جی او بل مخی کے تاسو مخی تداغن عزت منی تداغن اوچھتی پا علم کی پا ایمان کی پا تقوی کی پا مال کی پا شہرت کی پا جیداد کی پا رعب کی پا دبدبک کی پا حرس کی او تاگت رتا شروع کی اللہ اکبر دا کم خوی دا سمر مزکی سمر مزکی جی تا اوچھتی او ستاغ اوچھتوار حدیث را خو اوچھت شی جی تا دا زان نکم زوری کس تا وی جی تا زمان اگوار ہے خدا دا بیدین خلق جی دا دین جنی خبر دوی دا زلت تے نانا واو را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی حدیث کی رازی ما تواضع احد للہ الا رفعہ اللہ چاچی دا اللہ دا پر پزان کیا جزیرہ وستی دا رب العالمین اچھت کرے دا عزت من کرے دا دا خوازی خبر ہے دا کم سلے چی عجز ہے دا ہر چا سلے چی خخوی کی تکبر بگنے خلق اسر محبت کی کنے کی کافران اسر محبت کی دا طول پا خلی او تکی چرا سڑے سرے اجازہ رے تکبر بگی نشتی دا عزت والا اللہ ورکے پا جزائی سرے گورے زلی لکے گے نا پا جزائی سرے عزت من کیے گے خدرنی گے ستا پا مال بسوک سوکی ستا پا شہرت و پا دبدبہ بسوک سوکی جی تاکہ اخلاق نہیں تاکہ اجازی نہیں
ځان سره د هر څه جیب کې کېده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په دې مخلوق کې زیات عزتمن تاسو څوک معلوم دی؟ الله اکبر. حدیث کې راځي انس بن مالک رضی الله عنه وی، او دا حدیث په صحیح بخاری کې دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي کې ناسو ملګرو سره، ناس څوک دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. چا سره؟ صحابه کرام سره. په مخلوقاتو کې اوچت مخلوق ناس دی، د هغه مخلوق سره ناس دی چې هغه پیغمبرانو پسې اوچت خلک دي، دا سور اوچت مجلس دی. وی په مدینه کې یوه ښځه وه، د دماغ یې لږ خراب وی، مشهور وه په مدینه کې، لکه علاقه کې کلي کې کله یو سړي دماغ خراب وي یو زنانه هغه مشهور شي چې پلانې لیونې. مدینه کې هم داسې یو وینځه وه چې د هغې دماغ خراب و. یو روایت کې راځي داسې مکمل خراب نه، خو دماغو کې څه چل و، یعنی دماغ یې په ځای نه و، پوره برابر نه و. وی دا براله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناشته. الله اکبر. یعنی سړی وایي چې ځان مې قربان کړی دغه انسان په دې خپو کې، اشاره به ورته وکړی راشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به موسکی شو، ملګرو ته به وکت وي زه راځم. داسې وایي لتأخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم، يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دلاس نوري، فتنطلق به حيث شاءت. بس بیا پیغمبر صلى الله عليه وسلم روان نه خبر روان کړه، وزیرت خبر کو بو بیت لری د مسجد نبوي نه خبر، بس خبر نه. بس بیا پیغمبر صلى الله عليه وسلم او خبر او شو خبر جمعه ته ورنو ته مسکه او زړه هو لګی نشو ماته ولاګی زه خبر کو دی ته یو چت انسان تسي او سبدي سيتي مال او سبدي مالي او سبدي جيداري چې ستا کوله سړی راشي او ستا طبیعت خراب شي، او واکه او دا د بیارانو دا غریبانانو او دا کمزوري او دا خدیسي او دا دغه د دې محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. پیغمبر صلی الله عليه وسلم وي انس ابن مالک وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله روانو زه به ورسره روانم مدینې په دې کوڅو کې ماشومانانو باندې به تېرېدو، دوی سره به هم دعا سلام کول. دا دې درون انسان ماشومانانو سره به دعا سلام کول، په سره به ور لاس راکړو څنګه یې ښیې ماشوم سره. دا د عاجزي ازدک عاجزي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. اسود بن یزید رحمه الله وی وإذا عائشة رضي الله عنها أنا شايف بيرت بوسكو، ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته. بيغمبر صلى الله عليه وسلم كور كده نسكه هو إذا غينا بدأت بوسنا بدي لير كيلو زي كذي بيبي ده كور ده حالاتنا خبر ده. وتوي كان يكون في مهنة أهله، يعني خدمة أهله، ده كل كور على بخدمة كبليجيا ده ويسرب كار كور ده ويسرب خدمة كور. فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. ما نزل تيم بشو بس بيا بخدمة بريخ وما نزل أقوله. سم عظيم إنسان تي. زبط يو حديث ذكر كما. أو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر ده محبت والله جي ده سلی ده ده خبری ووری سلی ده زر توپونه وي چه کل بدا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ملاقات کی. أبو رفاعة تميم ابن أسيد رضي الله عنه، دا په صحیح مسلم کې حدیث دی، دی وی وی زه جمعات ته راغلم مسجد نبوي ته، او کوشش مې کوو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ځان ورسو، وی ځان مې بالکل د هغه خوا له ورسو، وهو یخطب او خطبه کوله، خو دغه ته ځان ورسو. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم ځای کې دی؟ منبر باندې دی وری، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی او په منبر دی چې څنګه ورسېدو بډاری کې خبره شروع کړه. دې ته ونه کتو چې خطبه روانه ده یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه ختمه کی، بیا به خبر وکړو. زړه کې ډېر څه یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملاو شي، بل د سړي نه وار پر خطا شي،
لکه وکاس راغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې رپېدو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرپېږه سمستا بشان انسان مه یېرېږه. نو چې دومره غټ انسان سره سړی میلاو شي او مخامخ ویني چې هغه د خود بکې، نو چې کله دی ورسېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله وی ما وتوی چې یا رسول الله رجل غریب ناشنا سړی ما، دا ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم خود بکې، زوی ناشنا سړی ما، جاء یسأل عن دینه لا یدری ما دینه، د دین تپوس ته راغلی یم نیم پوه چې دا دین څه ته وایي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته داسې وکتو راکوش زما خواله راغی، یو کرسی روخت فقعد علیه، په کرسی باندې کیناستو، وجعل یعلمنی مما علمه الله، او زه یې پوه کولم په هغه څه باندې چې الله پرې پوه کړی و. چې کله ماته خبرې ذکر کړې او زه یې پوه کړم، ثم اتى خطبته فاتم اخرها، بیا لاړ خطبې پوره کړه. دا د عزیزي خطبې په دوران کې یا رسول الله وی ناشنا سړی راغلی یم، د علاقې نه یم، د ایزي نه یم، دا خلک نه پېژنم، بلکې دین هم نه پېژنم، راغلی دی دین وایي څه ته، هغه ښځه در راغله کرسۍ راوړه خوا کې ورسره کېناست. پوه یې کړو دین دې ته وایي، دې ته وایي، دې ته وایي، بیا خطبه وکړه. دا عجزي ده، او ځکه به دا ووي که څوک ماله دعوت راکي د دې څاروي د پانچې ورته وایي یا پایې ورته وایي، دا په څاروي کې قیمتي شی نه وي ګورې، هسې دې بازو دې سم قیمتي شی جوړ کړی دی، دا قیمتي شی نه پالتو شی دی، کیسې اډوکي هسې تش وي. که څوک راله دعوت راکي چې دام دله پخ کړي دي زوله ورځم څه ښایسته اخلاق ده چې تاله یو سړی دعوت درکي او دال دته مخې ته کیږي تش او صرف دته اوبه کیږي او شکریا ادا کړي، څه قدرمن سړی دی. بعض دوو روپو سړی به نه یاره غوښه پکې نه وه او چرک پکې نه وه، خو ست دسې وکړو دغه جوس پکې نه وو، فروټ نه وو، پرېږده مړه دا ګټې خبرې. اصل او حقیقت ما ته معلوم دی، د منې د قطرې نه پیدای، د خاورو نه پیدای، خاورو له واپس ځي، ته څه شي لوی کې او د څه شي تکبر کې، عجزه خو یې کوه. نو دغه خلک دا تکبر چې کوي الله به ورته ګورم نه، د قیامت پر ورځ ګوره، دا عجزي چې پکې نشته. حدیث دی په صحیح مسلم کې د مشهور حدیث ته موږ څو پیرې بیان کړم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. درې قسمه خلک دي، الله به ورته ګوري نه د رحمت په نظر، خبرې به ورسره نه کوي د قیامت په ورځ، د ګناهونو نه به یې نه پاکوي او عذاب به ورله ورکوي. څلور عذابونه دي، څوک دي شیخ ځان بوډا زیناکار ولیعاذ بالله، الله دې موږ ساتي. یعنی زنا زنا ده، خو چې بوډۍ کوي نو بیا ګناه ډېره لویه ده. یا داسې وایي شادي شودې کوي بیا ګناه ډېره زیاته، لکه چې سړي واده نشتي هم ګناه ده، خو چې واده یې وکوي. دویم و ملکون کذاب، او دروغجن باچا، عام سړی که دروغ وایي سړی ضرورت به ودره، نو باچا ته اوس د دروغو څه ضرورت دی. و عائل مستکبر، او غریب متکبر. غریب متکبر ولې؟ نو دا متکبر مالدار ولې؟ نه، بارک الله فيك، دای جواب دی. هغه مالدار چې متکبر دی نو خو زه سړی وایي زه د دغه مال د لاسه ګډوډ شوی دی کنه، نو دی د څه د لاسه ګډوډ شوی دی، او هسې ډېر بدو ښکاري. دا متکبر سړی خو هسې عام بد ښکاري، خو دا غریب متکبر به ډېر بد ښکاري. سینې داسې دي ونوم راویستي کنه بازار کې چې ګرځي، او داسې د جامې زموږ نه خوښ چې جامې کې لږ ګونج راشي، او دغه راي مړه عجزه خو یې مزه کوي. زارېږي د ملنګ سړي نه، ملنګ ساز انسان نه، او ملنګ سارې خوی کوي. دا سړی د سړي په زړه کې ځای کوي،
دا متکبر نه دی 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 سی لکه دا غره په سوکه چې ولاړ دی دته دا لاندې خلک څه ښکاري ټولو ته واړه واړه ښکاري خو دې لاندې ته دی څه ښکاري دی ورته موړ کیا ښکاري د ده خو دا مطلب دی چې زه بره ولاړ یم نو یعنې د خلکو ته خو زه څه ښکارم که نه خو کم عقل دی نه دی پوه چې لاندې نه هم زه دی څه ښکارم دی پهیم سپه ښکاري مړه خلک وایي که نه مړه وي پرېږدی درکه وایي قبر جن دی وي میرا والا لرې که څوکې خوښۍ مینه تر دې چې هغه یولسو زنانو هغه حدیث چې دی د خپل خاونه خبرې چې کوي په هغې کې هغه یو زنانه ده شکایت کړی دی که نه وایي زما خاون متکبر دی وایي لوی کوي د ښځې هم دي چې خاون نه یې خوښ چې هغه لوی کوي متکبر دی د بچو ګوره دي چې پلار نه یې خوښ چې هغه متکبر دی چې بچو کې سړیتوب چې بچي د هغه په لارې یو هغه وایي که دې د قیدې لیکن جو صحیح لیڈ مانگی روان تھی نو عجزی او عجزی پسان کی عجزی را والی او ذکر دا یو علم تیر شیر سلفو کی قتاد ابن دعام رحمه اللہ اگوی من اعطی مالا چالا چی مال ورکڑیشی یادی که اوز دا خبر چالا چی مال ورکڑیشی او جمالا یول اللہ خائص ورکی و ثیابا کپڑا جامولا ورکی وعلما یاول علم ورکی ثم لم يتواضع او بیا بکی اجازینی کان علیه وبالا یوم القیامة دا قیامت پروت بدا حرس پدو وبال وگرسی دا علم دا کپڑا دا مال دا خوراک سکاک دا پارا بدا عذاب عذاب سبب وگرسی امام شافی رحمه اللہ ناشنا خبر کرده دا وی قدر من سڑے آگا دے چی زن پا خلکو قدر من نگلی پوشو بی خبر خا اوی آغا سڑے دیر عزت من دے چی زن پا دی خلکو عزت من نگلی سمطلب دے چی زن پا خلکو عزت من نگلی سمطلب شو سیدہ طول استاذ والا خبری سیدہ چی خیست تعبیروشی زن پا خلقو عزت من نگنی مانده چه خلق ده زن عزت من گنی او زکر بعض علماء ده تعریف کرده لکه یوسف ابن اسبات رحمه الله ده اغا نچه تا پوسکوی ده جزیسه تا ہوئی لن می پی پوکا لن اغاوی لن تعریف ده ده چه سوک ده سر ملاوی گی او تا دوی چه ده زمان پوره دی زکر سلف دا طریقہ چی کل با اسر مسلمان ملاو شو دا مسلمان و خبر ہے چی کل با اسر مسلمان ملاو شو عمر بیتی زیادو وی زمان اگور دی نیکیانی دیری کڑی دی او چی عمر بی کمو وی زمان اگور دی گناون بی کم کڑی خوزان بی چرت اوچت نگانو دیتا جیزی وی حدیث را وڑ دی او یو حدیث بکی ویلے کی گی دو دی حدیث سنا دا یو بووی و بیا بدا بل روان درس کی ہوئی حدیث در اوڑی دی چھے انس ابن مالک ہوئی دیر سبحان اللہ فاندور حدیث دی انس ابن مالک ہوئی وی کانت ناقت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسمى العضباء دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو خوا او داگی نمو عضباء دا عضباء دا عضب ناغستے شوئے دے دا دی غوک پرے کی دوتا ہوئی دا دی اوخی نمو نور داگی غوگونا برابرو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ ہو دی اخپلو سورلولا اسلحولا دی لبی نمونے خودو اگر بلا چی استعمال شکر کم مشور قصوا قصوا بلا دا عدبا دا دا بلا دا دا عدبا سورلی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و دا دیسی وچی وکانت لا تسبق دا دین ایس سوک نیشو مخی کی دی دیر تیز سورلی و دیر تیز فجاء عرابی على قعود اللہ یو بانده چی را گئے و اوخ و سر اوخ قعود آغا اوخ تاوی کنچی عمری کمی او نوی نوی دا سورلی لائک چی نو دا دغن تقریبا دا دو کالو نا پینزو پوری دی پا منزی اشپگو پوری دو نا اشپگو پا منزی زکی چی اشپگو نا چی بیا ووڑی ناغا تا بیا بوی قعود نوی بیا و تا جمل وی او قعود دا عرب آغا
اختوي چې عمره عمره کمی دا باندې چې په دې اوخ باندې ناشته او تیز را روان دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سورې نه اوسوک مخکې کېدی نشي فسبق هدیت مخکې شو فاشتد ذلك على المسلمين دا خبر به مسلمانانو ډېر بد ولګېد قالوا سبقت العضباء بصار طرف نواز لك عضبان مخكي شو ده عضبان مخكي شو يعني تعجب تياغ سورلي تي ده وسه پوري يو سورلي ده غينا نده مخكي شوي ده سقي سده جي بانده چي راغي و پوخ بانده سور ده مخكي شو سبحان الله اسي دي كي يو فايده نم ده صحبه كرام و محبت ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره اندائم پزرنه ده جوڑا چه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده سورلي نده بلا سورلي مخکیش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خبری واردنو دیوی دیتا وکی دی ان حقا علی اللہ اللا یرفع شیئا من الدنیا الا وضعه یاد کئی دا خبر پا اللہ بانی دا خبر دا او دا دا اللہ طریق دا چی کلم یو شیئ پا دنیا کی اوچت کی کنا نو یو وخی رکو زی حالم دی او زکا امام نسائی چی کم روایت روڑا بھائی که دیر وزا حد تے اگر روایت کی دیسی امام نسائی چی روڑا ان حقا علی اللہ اللہ یرفع شیئ نفسه فی الدنیا دکا دیر واضح دی پا اللہ دا خبر لازم دا چی چاچی مخپل زان پا دنیا کی اوچت کڑے دے غک کولو کی دی حدیث تخا چاچی مزان پا دنیا کی اوچت کڑے دے إلا وضعه الله براچه دزمكي له دادا لا طريقة دا چه بروخي جنوبيا بيه كترا كوزي فلا يدوم الحال في الدنيا الدنيا دا حال قره پا يوزي بانده نباتي كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس تغلی جنو زورو الله ولكم كو عدبا عدبا ونن عدبا كم زوري شوا چی سوکم تکبر کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی او سوکم زان لوئی گنی اللہ پزان لازیمہ کڑی دے چی دے با را چاہی او چی اللہ والا زور ہو رکی کدے تکبرم نگئی چی اللہ والا زور ہو رکی اللہ والا زور کمائی ومن نعمرون نکسو فی الخلق افلا یعقلون اللہ ویچی سمر والا عمر زیادتو ما دی خلق کلنو دمر والا اڈوکیم کمزوری کو پالوان سڑے بھئی تکڑا جوی نے کٹکی پرو تھی امام بخاری سے تشارہ کی اوخ سرے سے کار دی تکبر مکوا یو رز برا اولیے گی تکبری مکوا رو تب دی بدن میں تکمو تکبر ہے دا بدن ختمی خائص اسو رضیبات و تکورا ختم زور اسو رضیبات و بودھائی مال سکرن کی دن اللہ کستیش دا ہر سے جیداد دا پہ سکرن کی گورا اللہ پبل طرح پواڑی نو پزان کیا جیزی ہاں دا خبر آخر ہے کہ یاد ہے کہ لکہ اس کے سکر دوئی چھ ہر شئی چھ اللہ اوچھت کی نو بے اللہ رکو زید دلتے زرتے سوال اللہ جو خود دیر تکڑا سڑی رازی اگر دا چی دیس خود دیندار خلقوں اللہ اچھت کری دی نو دام اللہ پزار لازم کردے چی دوی ممرا کو زید نا نو دے نا دلیل سے دے و دے حدیث کی دے اللہ یرفع شیئا من الدنیا آگا شیئ چی رسے سر تعلق سے دنیا سر دین نا دین والا چی اللہ اچھت کی نیرہ گزاری بیا کت پا دن کی چی برش ہوئی کا نو بیا پا برہ یہ خبر دا دنیا روان ہے نو پا زین کیا جزی دا دینا بعد یو دیر خوندور حدیث اگر پایتی شو دا پر روان درست پریدو خبر واضح ہے دا روان درست کے مصیبت اگر حدیث ہوئیو او دا غیب باز فائدی او بیا پا مخ کی چی نور ابواب کم امام بخاری روڑی دا گا وہ پورکو اللہ سبحانہ وتعالی لی مغلی توفیق را کی چی دخپل نفس سر مقابلو کو دین داری دا پارا واللہ سبحانہ وتعالی دی پا منکی جزیرہ ہوری اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دا تکبر و دلوئین لرساتی واللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دا مرگ پوری پا
پدی دین بانی او پدی دینداری بانی قائم او دائم لری. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.